میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم۔ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم۔ میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی، میں تو بے سہارا ہوں دامن بھی ہے خالی۔ نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی۔ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم۔ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا۔ وای کوا خبری غرور تکو لسوالی او زما پختو پختنوالی اب نظر کرم۔ غم کے اندھیروں نے گہرا ہوا ہے آقا دشوار مجھے نا میرا ہوا ہے۔ بگڑی بنا دو میری تیبہ کے والی، بگڑی منت قبائل و رواج داری چکل خبر راشی منت آخری خبر دی اسلامی طریقے تا مخامخ دو اواغا خبر را لہو اقد اسلام دا چوفات دنن اخلاس اکبا الحمدللہ فضی خبر مانی من پور پشا لئی وارو پرکتو مبارکی کو چکلے پاس کی تیتا روپا پائیدار ہوں گر جی اب نظر کرم۔ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا۔ ما خپل ځان دې دوه درې کال دې کې منډواله خو برابرې اوس نه په الله ته نه ومن نو دا خل چې موږ کوم سره غون کړې و هم ټول هغه دې ته په سیاست باندې خبرې اخلاص او روح او جوړ هم چې دې هغه دښمنۍ او په دې کې څنګه د پاره خبره زمونږ دا رواج او د شنو د جرګې قبایلو د رواج وتاي مطلب دا خبره اخلاص پاتی پاتی کا دشمن پٹی لاری کسی کوری مطلب هغه موږ په دې ځای کې باندې او د مشران لا پاسي دا چې خلا غونډې یو خبر اخلاصي کې داس موږ مشران نه داسې سره روانه ده اوسه پورې آقا نظر کرم۔